السلام عليكم. وعليكم السلام. سنجل لي. خير يا. دوم أتيز رواني دوم بس بيشوف يا بدي باندي. ده هما تسارن وارن. دا دي بقى سلا جودي. سلندر دي. أشر طولي. دا دي رينج رودا بوري. رينج رودا بوري. آه وا. ها. مالا آواز ملا زكا در كوا. ها. باران كروت إماي بيسي خو بدي خديري غرتي ليا. نعم. يو 50 دينار دارا كو يو كب شو ده مرا شو. وايلي بدر ما نه. شل تيري بدر دارا. شتر سارا جيبي. يو 50 روبية دارا كنو شو ده مرا شو وما يخده باك وش جات هو يا ما. وايلي. نبسته مي ولي ده. ما إذا بدا كاكا نن خطيز روان ده بمو مزدوري كليا. دارا. يوم بدر نه بوا لما. خو كو يي كنا. دا كو رسل راغلي. بس سل والا دا. ها؟ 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 نکلا شپک سو مو گټي و سو مو گټي ات سو مو گټي ابل ارم یو کس جنریټر وړي ها وېدا علا دغه جن دغه پورې اوس جنډي پورې په 500 مې څه خبر وکړه ها بیا چلته لاړ ما کالج دی ها نو ما ته ول دادي سلورم چټه بخې جوړ غواړي نو سره ولې ګل ما نو سره بیا برکه سلورم چټه دی ولې او هغه سره ژوند بدر ته وایم کاگا مونږ له خدای نن دا سل لوپی راکړې کنا دا د صدقه شوه او مونږ به چې کوم دې د دوا کو چې الله پاک دلته په 2000 روپۍ غوړي ولې نه یار الله دې رحم وکړي 2000 روپۍ چې دا غټلې درا دي نه دا شي نه دي بغیر زور نه یو شیم نه ملي نن خو به غټلې کاگا غټلې نه دي نه نه نن به غټلې والله کمه نن غټلې یو پیرا مې کړې دا کوم ته قرض بس دای خو یم خو یم کلا يا رنو تا تا الله دي غولي غول دار دا يا تا موي كاكا نندي غټلي كن ساوي نه ميږي غټلي دا دي ولا خپل سلوبه چې دا يو سي پدې باندې به زمونږ طرفه د سوجي الوا او خمدې دار وسري چې کوم دي پچی سپکه چا به واچې الوا په هغه کې نن به بچو سره ډډو وي او نن خمدې دار سري انډر ولولم واپس ولې دار وسوم به چې تر راځه خوشاله بالکل الله دې الله دې هغه دې خيستا لره الوا بخوري ښا ولې نه شند زه دې په جنم نن ګړې